السلام علیکم دوستانو، تیر شپه په پاکستان کې ډیره سخته زلزله راغلې وه چې په ټول پاکستان کې مخصوصه شوې وه. اوس تازه او نوی رپورټ راغلی دی، په دې رپورټ کې مزید د زلزله په باره کې څه ویلي دي. که تاسو هم د ټولو معلوماتو نه ځان خبرول غواړئ، نو دا ویډیو تر اخره را سره وګورئ. کوم ملګری چې زموږ د امن ټي وي آفیشیل چینل کې نوی دی، نو مهرباني دی وکړي زموږ د امن ټي وي آفیشیل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړي. پاکی اور سره د ټلې نشان خوب وه ہے. دوستانو، تیر شپه ډیره سخت زلزلہ راغلی و چې شدت یې ډیر زیات و. دغه زلزلہ 7.7 ریکارډ کړی شوی دی. دوستانو، د زلزلې شدت دومره زیات و چې ټول خلک یې د کورونو نه بار ته راوبستو، او ماشومان او زنانه و د یېرې نه په چیغو چیغو وژړل. دوستانو، دغه زلزلہ اصل مرکز تاجکستان سره خوا کې و. په پاکستان او افغانستان او تاجکستان باندې دغه زلزله تیره شوې ده. ویل کېږي چې په سوات او نورو ځایونو کې 10 کسان وفات شوي دي او ډیر پکې ژوبل شوي دي. دوستانو، د دې مخکې په ترکیه کې هم زلزله راغلی وه چې ډیر کافي خلک ورکې وفات شوي او ډیر سخت نقصان یې کړی و. د دغه ترکیه زلزلې په باره کې د هالینډ یو سائنسدان ټچ سائنسدان ټویټ کړی و چې په ترکیه به ډیره سخته زلزله راځي. دې سره سره پاکستان او چین هم یاد کړی و. خو دوستانو، موږ مسلمانان یو، دا هر څه الله پاک کوي. د زلزلې معلومات صرف الله پاک ته وي، باقي هیڅ حکم د دې نه نه خبرېږي. چې کله الله پاک موږ نه ناراضه شي، نو الله پاک بیا موږ باندې داسې قسمه عذابونه راولي. نن که موږ وګورو په دنیا کې څه روان دي، دومره ظلم روان دی چې حد نشته. په دې وجه هر چا ته پکار دی چې الله پاک ته توبه وباسي او الله پاک رضی کړو. بالکل تاسو په کتلی وي چې په سکنډونو کې د هر څه نه هر څه هیر کړو.